السلام علیکم. الله مکه کچری تاسو یو سټوډنټ وکای او یا چرته په کور کې څوک سخت بیمار شي نو ما ته پته لري چې تاسو په موبایل کې ډایل کړئ چې 1122 خو چې کال وته میلاو کین نو هغه ته به کال نزي ولې چې تاسو په موبایل کې چې کمن سیټینګ دی نو هغه اپ ته نو د دې سیټینګ د ان کېدو لپاره تاسو دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ نو راځي چې د دې په اړه خزان پوهه کوم دا کم سیټینګ دی او ها موږ د دې قیمتي ویډیو غانو لپاره فالو کړئ ویډیو لایک کړئ او د ثواب په نیت مخې ته د نور مرګرو سره شیر کړئ نو راځي سکرین طرف ته چې طریقه ته زده کم چې سکرین ته راشي نو تاسو به سمپل په فون منیجر باندې کلیک وکړئ نو دلته کې تاسو له درې اپشن درکې نو د پاسه اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ نو دلته کې بیا تاسو لږ لاندې راشئ کې لیکلي ایمرجنسي نو په دې ایمرجنسي باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته کې بیا لیکلي ایمرجنسي کال نو تاسو په ایمرجنسي کال باندې کلیک وکړئ او بیا په دې ایمرجنسي نمبر باندې کلیک وکړئ دلته کې تاسو ته سلو نمبر راواسي دا به رومبه آن کړئ دلته کې رومبنه تاسو له درکړی دی 15 چې کله تاسو په موبایل کې 15 ډایل کړئ او کال وته وکړئ نو هغه پولیس ته ځي نمبر دویم چې کم دی هغه دی 115 دا چې کله تاسو ډایل کړئ او کال پې وکړئ دا به امبولانس ته ځي دریم نمبر دی 16 کله چې تاسو 16 ډایل کړئ او کال پې وکړئ نو هغه به ځي پری پولیس ته څلورم نمبر دی 1122 چې کله تاسو ډایل کړئ او کال پې وکړئ نو دا به ځي ایمرجنسي ته